زما هم په هغه کلی کې قیام دی، زما هم په هغه کلی کې قیام دی، محبت چې چرته عمر له بدنام دی، لکه شمع ظاهر خان دی پټ جړېږي، لکه شمع ظاهر خان دی پټ جړېږي، د فنکار غریب څه ژوند دی خو ناکام دی. د ایوارډونو ورکولو په سلسله کې یو بل خصوصي میلمه لا تکلیف ورکوم. پیژندلی شخصیت ناظم اعلی ښاغلی محمد اعظم آفریدی صاحب. مونږ د پاکستان براډکاسټنګ پېښور نه خبرې کوو. دا د پښتو اناؤنسمنټ چې په 14 اگست 1948 کې اول ځل دنیا د چا په آواز اورېدلی و. یو رنګین مزاجه بوډا زلمی شاعر چې اوس هم د تورو بل تورو کمسو خبرې کوي، د 3-4 کتابونو خالق، د آواز د دنیا هدایت خان، پاینده خان او مرچکی، بهترین صداکار، تمغه امتیاز ښاغلی عبدالله جان مغمور. اخبارونو ته اردو پښتو دواړه لیکي. د 1915 نه ریډیو او ټي وي لیکي. کالم، فیچر، ډراما، خاکه، پیروډي، غزل، نظم هر څه لیکي او ډېر ښه لیکي. د طنز و مزاح په دنیا کې منلی شوی نوم یو حقیقت پسند لیکوال ښاغلی سعدالله جان برق. دغې ایوارډ به ښاغلی حمدالله جان بسمل صاحب وصول کړي. یو سنجیده پروڈیوسر، بشمیرا لانگ پلیز، ناموس، زولنی، رنگ پرنگ، آسمان، ستڑا مشی، اردو ڈرامے گل لالا، بساط، انا او ناموس نه علاوه په غنی خان باندې ډېر سنجیده 15 قسطونه. زما خیال دی چې د دې نه زیات ضرورت به نه وي. شاندار پروڈیوسر مسعود احمد شاه صاحب. یو سینیئر فنکارا کامیډي او ټریجډي دواړه ښه کوي خو ټریجډي بهترین کوي. لکه چې ډاکټر ورته لیکلي چې سهار، غرمه، ماښام باداکاري کوي. د ریډیو، ټي وي او سټیج ډېره کامیابه فنکاره چې ثانی نه لري په هر کردار کې لاجواب. محترمه نوشابه نشته د داغې د ایوارډ لپاره. محترمه بشرا فرخ ته خاص ته چې هغې وصول کړي دغې ایوارډ. د پی ټي وي د وړمبي سر پښتو ډرامو کې اداکاري هم کړې ده، لیکلو هندي
د سو رسالو ایډیټری کړی دا د عباسی آرټس کونسل پاکستان آرټس ایکویټی رائټرز ایکویټی نه اوارډونه اخیستي دي. هجرا اوارډ هم ګټلی دی. د پښتو اردو افسانې په دنیا کې یو لوی نوم. افسانې په غیر ملکی ژبو کې هم ترجمه شوي دي. ښه براډکاسټر پروډیوسر ریټایرډ د یو سکول پرنسپل محترمه زیتون بارو. اعظم افریدی صاحب ستاسو ډیره مننه.